کران کتن کو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ نور اسلام پروگرام سرا مفتی عبدالغفار قادری ساس و خدمت کے حاضر دے قدردانوں جن کے اللہ اللہ شان اور انسان سرا ضروریات لی دی اگر تو مشکلات پیخی گی مختلف مسائل پیخی گی دا غی ضروریات پروکول دا پارا مسائل دا حل دا پارا اللہ اللہ شانح حل ہم را لے گلے دے داغے مشکلات نہ داخلہ سے لارہ لے گلے دا نن پروګرام کې موږ خبرې کو شو موږ د خپل مشكلات حل د پاره سسکهولې شو سسکهول پکار دي او هغه کې د قران او حديث پرانا کې موږ د الله جل شانو نو بسوال څنګه کوو دا د پاره نبی رسول الله عليهم بارک الله تعالی هدایت راکړي دي س الفاظ خو درې دي کدا دان نن موږ تاسو خدمت کې پروګرام کوو د مشكلات او د حل د پاره مسنون دعاګانې موږ لا کم کم کوم کول پکار دي په دې موضوع باندې ستاسو په خدمت کې یو پروگرام پیښ کوو قدردانو د 10700 پروگرام د 10700 په خپل پروگرام کې راشه په لايف کال باندې 0912584544 باندې واتس اپ ولاره هم تاسو موږ سره خپل سوالات خپل پوښتنه اگر اله ګلیشه واتس اپ شمیره تاسو ته سکرین باندې ښکارا شي قدردانو پروگرام کې د ناد شریف خاسته راهم وی اوردن نه چې د پاره تشریف راوړو دو پروگرام ته حافظ غلام طلحا صاحب حافظ صاحب ته څخه خیراله وایو قدردانو حافظ صاحب ناد بهمو ورو ورسره ورسره تاسو لايف کال بهمو اخلو ارته حاوی مسالې باندې به خبري هم کوو دغه خبره به هم ستاسو په خدمت کې پیښ کوو چې دغه ضرورت د هر انسان ته دی هر انسان سره ضرورت لري دغه په جن کې مشکلات راځي دغه ارمانونه وی دغه ارزوګان وی دغه دعاګان وی چې هغه غواړي چې زما دغه مشکلات هغه حل شي زما دغه دعاګان قبول شي نو د دې لپاره اکی کریم علیه الصلاۃ والسلام مبارک مونته صلیاره خدله ده دغه ست طریق کار خدله ده سم سنن دعاګان مونته راکړی دی ته دا مونږ دغه مشیلات حل شي په دې موضوع باندې په با قدردانو خدمت کې سات په خدمت کې دا پروګرام پیښ کوو خو یو خبره ده چې کی کین نو مې قدردانو شې دا دعا دا د انسان د خپل خالق سره د خپل مالک سره یو مضبوط رابطه ده دعا پرې باندې دغه بنده خپل خالق سره خبرې کوي خپل مالک ته خپل عرض خپل غزارش د خپل التجا هغه په عاجزه او انکساره سره پیښ کوي نو دعا دا د الله جل الله شاو د طرف نامومن ته ورکړې شوی او رابطه دا د رابطې او لاره دا نو زیک قدر دانو تو اگانه ډیر کول پکار دي رب سره خپل تعلق مضبوط جوړول پکار دي رب ذل جلال سره دعا پر ذریعہ باندي خبر قبول پکار دي آکه کریم علی الصلاۃ والسلام مبارک متدی خبر صبح کرا کړه دي چې دعا اغه مشکل کې هم پکار دي چې کوم مشکل په انسان باندې راشي او که یو مشکل یو تکلیف انسان باندې نی راغلی نو بیا هم دعا کول پکار دي راغلي مشکل دعاګانو او د الله تعالی شرف د یاد د برکت اغه مشکل آسان شي وکم شه نیر اغلی د دواګانو د برکت رب د یاد د برکت انسان د اغه مشالاتو نه بچ کی نوزګه قدردان دواګان کول پکات دي دعا د رب سره خبره دي رب سره رابطه ده صحیح البخاری کوم حدیث پاک نن دغه موجوده 파رامونګه تاکل دے اغه حدیث پاک یاک کریم علیه الصلاۃ والسلام بارمون ته ډیر خستا تعلیم راکړه دے نبی صلی الله علیه و سلم تای او طویل حدیث ته چې مونګه دا ویو لګهی سره اغست ده ارته ویل حدیث کی اکی کریم علیہ الصلوۃ والسلام واره فرمای چکلا یو انسان د شپه خوب ناراپاسی لکه نن سبا ک د دانو جمی شپې دی او گدي شپې دی ک انسان وختي اودشی اته بجو دوشي نه بجو دوشي لاس بجو دوشي معستون ماندرونو سترو دوشي نو قدردان د خوب سلور بجي سلور نیم بجي پنځ بجي د خوب پوراکي شکل د وختي دوشي شريعت قانون مطابق وختي دوشي خپلشبا اغه په آرام کې تیری کی نو قدردان شکل د سحر نه اذان مخک راپاسې د شپې په اخري حصہ کې نو دا ډېر قیمتي وخت دی اګي کریم علي صلوات والسلام و فرمایي چې کله یو بندا د شپې په دغه حصہ کې راپاسې او پاسې تو سره د ته په خوله باندې لا اله الا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير چې کله دې دغه دعا ووي دغه الفاظ او دغه د الله جل شانو حمد او سناوي او غي نورسته ویش اللهم اغفر لي باره تعالی ماتا بخانو کې نو نبی رسول الله علیه الصلاۃ والسلام بافرمایي چې رب الجلال هغه ته بخانو کی او کده بیا راپاسي او د اوسو کې ومنځو او کې نو رب الجلال دغه مونږم د د قبلي او کدردان دغه دا آخري وخت د شپې آخري حصہ د سهار بانګ سره نږدې حصہ د ډېر کې متي وخت دی د چایو خاص مشکل ویو خاص ضرورت ویو خاص حاجت وی او د غوړې ځما دغه مشکل حل شي دا غ ضرورت پوره شي او دا تکلیف آسان شي نو قدردان او اکی کریم علی صلوات و سلام مبارک دا قیمتي وخت و درې وخ چې انسان دا وخت کي راپاسي خپل رب یاد کړي په دغه الفاظ وباندې په دغه وخت وباندې رب نو سوال وکړي نو الله الشانو دا انسان دا مشیلات آسانې نو قدردانو د دعا هرگز دا مطلب نه ده چې و انسان بس صرف دعا کړي صرف رب نو سوال کړي او عملی اقدامات وبنو چتې اسلام منگ عملی اقدامات اونچول و تعلیم ہم راکڑے دے ورسرا ورسرا دعا غختلو تعلیم ہم راکڑے دے دعا انسان کے قوت عمل پیدا کی انسان کے جذبہ و شوق پیدا کئی که یو انسان د هغه اړې چې زه बेरोजगार یم او متا روزګار ملو شی نو هغه د لپاره الله جل شانه په قران پاک کې نبی صلی الله علیه و سلم په حدیث مبارکو کې دعا هغه طریق کار خو دې هغه د واگان متاص په مخ کې د بیانومه خو قدردان و هغه مخکې د خبره ذہن کې کینوي چې انسان با دعا به هم کی او دوا به هم کی انسان با الله جل شانه سوال به هم کی او د هغه د لپاره چې کم لاره ګو دردا کم حل یې زلي دې منډه تړي دې هغه به هم و هي انسان به کسب بہوونکي کوشش بہوونکي مندتړ بہوونکي او ورسره ورسره رب عزجلال نه بد دعاهم کي د دعاګانو هر کس دا مطلب نه دی چې انسان لاس باندې لاس کېدی کور کې کینی او دی وی دا دعا کوه ماتا په روزگار ملو شی ماتا په کاروبار ملو شی ماتا په پیسې ملو شی زموږ دغه مشکل با آسان شي داغه د فقره مندتړینو وخی دا خبر غلطه ده لایف کال مخلوو السلام علیکم څوک دګم نه نه یوو خبر کومه مانځي شی جی رو سره لغواړی ما نوڅاړو نوما او چې کومینو نوما کوله دا بلای صحه نورته نه دا لپاره دموځي پراکړت جی او بل زماره بطن کې وښته نه کول خوږي ها نه دا څنګه دموځي پراکړت تاسو دا مخي یا سلامو یا سلامو راکړی او هغه نوک د طبيب مدرې مې څه صحیح څه فرق مرادي سہی شډيره مننه تاسو کواله کو تاسو سوال موږ سره ورسې دو ان شاء الله زه کوشش به دای چې پروګرام اخر کې د سوال جواب شکم سګمنټ وی ال تک به تاسو ته جواب درکو تاسو ډېر شکریا پروګرام ګور ان شاء الله تاسو به تاسو د سوال جواب ملوشي وظیفه تاسو ته درکو قدردانو خبره دا شروع وه چې انسان با رب الجلال و بارګه کې لاسونو هم پورته کئ ور سره ور سره به د عملی تور باندې اقدام به هم کئ لکه قران پاک کې الله جل شانو د حضرت موسی عليه السلام واقعره نقل کړي دا اې چې د حضرت موسا علیہ السلام یو دوار نقل کړه دا حضرت موسی علیہ السلام چې کلا د خپل بنی اسرائیل خپل قوم نو وته او غی شام په طرف باندې غی شعیب علیہ السلام قوم طرف تر روان شو نو دی ال ته چې کلا ورسېدل دی مسافر دی یوازې دی سره روزگار نو د کور نو او د سره شریک حیات نو د دی وعده نو شو نو حضرت موسی علیہ السلام په مسافر کې رب جل جلال نو دا دی الفاظ باندې دعا وکړه رب اني لما انزلت الي من خير فقير باري تعالی ته شکم خیر ماته راکونکو زه دغه ډیر محتاجم معناتا شه باري تعالی مال خیر راکې زه دستا د خیر محتاجم حضرت موسی عليه السلام دعا وکړه او بیا وروپس یې سو وکړو له دغه وزادت وکوم خو لايف کول واخلو السلام علیکم سو کو دکم دینا علیکم السلام ورحمت الله وبرکاته وعليكم السلام سو کو دکم دینا جی روتم خبرې کوچی ها با بڅیزه د منزور ډېره غنکه کنه اتمام میکي منزور ډېره راکې کیسه و دې پنځه لاله زغې چې غوښتل راشي جی د منزور ډېره غنکه تابلند ساتي صحیح یالله دې خیر پر ست استعمال صحیح اب تاسو پروګرام ګورئ ان شاء الله کوشش داوی تاثل خبر خبریں منگت سے دیکھو اور کمیونیکیشن پرابلم ہو تو میں ان کوشش کو میں شالہ ساسو دے خبر جواب در کو میں منا کل ہم قدر دان و تا سو کال کوشش دا سے کوے چھ داس از ایک ادھرے گئے چھ ہل تک اِس ساس موبائل باندھے سگنل پورے بھی اور ٹی وی تمہاں ادرے گے نو ٹی وی پر ٹی وی آواز بند تھاتے چھ جوں کمیونیکیشن دوں رابطہ سا اسرا برابر ہی تاس منگ سر لائیو کال باندھے خبروں کے چھ سا سو خبریں منگ تصور صحیح رو رسی منگ بہ ان شاء اللہ تاثلہ جواب در کو حضرت موسا علیہ السلام دغه دعا قران مجید کې الله کریم رانا کلکړه دا چې حضرت موسی علیہ السلام رب بارگاه کې عرض وکړي چې باره تعالی ته ما ته خیر نازل کې او زستا د خیر ته ډیر محتاج ما حضرت موسی علیہ السلام دعا هم وکړه له خو اغه نرسته اغي عملی تور باندې یو قدم هم اوچت کوچ الته کې ډېر ساروي راغلو چې اغي خلک خپل سارول دغه کوي باندې او ور کوله او بوخر ورته کوله او ور کوله نو الته کې حضرت موسی عليه السلام عملي تور باندې خدمت خلکو کورونه د حضرت شعيب عليه السلام لوريانه راغلو اغي خپل سارول او ور کوله حضرت موسی عليه السلام مخ کې شو او حضرت شعيب عليه السلام اغي لوريانو په ځای باندې خپل دغه ساروت او ور کړل اغي عملي خدمت وکړلو اغهونکو کولېواد او د بندګانو او د خلکو خدمت وکړلو فلاحي کار وکړلو خلکو ته یو خیر او رسولو داгыз ان انو سره دغه ضرورتمند سره اغي عملی طور باندې مدد وکړلو اغي د برکته چکل اغي واپس لاړل حضرت شعيب عليه السلام ته وشه مونږ تننن دغه شانتي وکسه دغه سارو ته ورکړله حضرت شعيب عليه السلام اغي رو غتله او اغي نورو سوره قران پاک دغه ټول تفصيل بیان کړل دی شه حضرت شعيب عليه السلام خپل نور اغي له پنکاه کې ورکړله اغي له روزگار هم ورکړلو اغي تا کور هم ملو شو بی بی هم ورته ملو, ملو شو نو دغه علماء کرام فرمایشت دغه ايته كريمه ربي اني ل ان دلته الی من خیر فقیر دا د هغه خلق د پاره تجربه دا کوم خلق چې خپل ذاتی کور نه د چار روزگار نه دا چا رشتہ نه کی کی کاغه نارینه ای کا, نا کا زنا نه نو دا غ خلق د غ درې مسایلو د پاره کای د چا یو مسلبی غ هم ویلی شي ک د چا درې ونه د غ مسلبی خپل ذاتی کور نی رشتہ ای نه شي وی روزگار نه نو دا غ درې ونه مسرو د پاره د غ وظیفه ویلی شي خو بیا ورسره د خبره ذہن کې یاد ساته چې زموږ سمر رونه خوینده هم دا وظیفه کوي نو ورسره وسله شي کم عملی اقدامات د خدمت خلق د خلق ته خیر رسول دی خاندان کې خپل خپلوانو کې خپل محله کې ضرورتمن سره سمر منډ تله څوک وحالي شي هغه خدمت خلک هم ور سره کوي رب ذل جلال در ازاده حصول لپاره دعا هم کوي او لاخ خپه هم خوځي منډ تله مو وخي نو الله يلاشانو د غايته كريمه کې حضرت موسى عليه السلام بار تبع رسو د غدري ونه شې دونه ورکړل موسى عليه السلام بار کا دري ونه تکلیفون ختم شو نو الله يلاشانو مهربان ذات الله يلاشانو بندگانو تکلیفون ختم اي او انسان به هم سنس سترګل کوي سنس منډه تړي بوخي سنس کوشش وکړي لاس وخفي بوځي دا نشته خپل کور کې نازي ديږي چې صرف دواګانو کومه ما او ماته ما دا غو مسئله حل شي دو آغانې انسان کې جوش او جذبه پیدا کړي مخه برابرۍ اسباب او لارې برابرۍ خو پاګه اسباب با اختیارولو پاګه باندې ورتلل او غې لارې باندې ورتلل هغه منډه تړې وحل د انسان کار ده اګه کریم علي اسلام مبارک جنګ بدر په موقع باندې د شپې دیر حصہ نبیل نبی علیہ و باغ رب الجلال پبارگاہ کے پجڑا کے دعاغانوں کے اور آجزے ان کے سارے کے نبی علیہ اسلام و باب کا رب تو جلل جڑل رب پبارگاہ کے عجزے ان کے سارے اکڑلا ورسرہ ورسرہ بیا سہر عملی طور باندے اسلام دپارت دی مبارک عملی کوشش و مکڑلو تین سو تیرہ کسان و سرا کفار المحام دی مبارک ورل نو دعا بہم کو اور لا لاسخ بہم خزو منڈ تر بہم دا عقی کریم علیہ سلاط و اسلام ابارحم ال تعلیم راکڑ دے صرف دعا باندھے بعتماد با نہ کو او د سره سره بعد خلک صرف او صرف خپل منډ تله باندې اعتماد کړي او غي رب پر بارگاہ کې لاس پورته کړي دا هم غلطه خبره ده انسان وا خپل منډ تله هم وخي خپل کوشش به هم کړي او رب ذل جلال پر بارگاہ کې به هم لاس پورته کړي الله جل شانو دا خبر ډېر هو کې چې بندا دا غو پلاس هغه بارګه کې لاسونو پورته کی چې کله یو انسان رب په بارګه کې لاسونو پورته کوي دعاګانې کوي رب داغه نه خوشالي او کوم انسان چې رب په بارګه کې لاسونو پورته کوي رب عز جلال نه غواړي نه هغه دغه شان دین شان در رب عز جلال نه یو خو نو تو آغانې درپ خو خ دې دواګانې کول پکار دي هر مشکل کې هر وخت کې مونته دواګانې دې ز دې کول پکار دي زمون جن کې ډېر کارونه داسشتا چې اوي کې مونږه دا دواګانېونکو نو که دردانو زمون ډېر مشیلات اسانيږي د له موږ هیڅ ماده خبر اکړو چې زمون کورونی کې باثرومونه دي دغه باثرومونه کې خراب پیریان پاتې کیږي نو ډېر مسائل انسان ته د پیریانو وسوسه شیطان شیاطین وسوسه د وزن مسلې پیخیږي نو شکل موږ باثروم ته ورتو هغه نمخ کې اکی کریم علی صلات والسلام لپاره مغت مسنون دعا کوتلی دا چې تاسو باثروم ته تا داخله دونمخه الله اومه اني اعوذ بکا من الخبث والخبائس دا غدا وای نو دا غدا موږ له پخپله هم از ذ کول پکار دی فخر الماشومان باندې هم از ذ کول پکار دی او صرف از ذ کول نه دا چې کړه به د دې غزيرا چې دغه موکر راشي باټروم ته ورتو نو مخ کې هغه توه وویل پکار دی نو باټروم کې شکم شیاطین شا پاتې کیږي کوم خراب پریان پاتې کیږي اغه د وسوسه نه اغه نقصان نه انسان محفوظ شي بیا چې کله انسان باتھ روم نه بهر هوه تو الله پاک دغه انسان د بدن نه چې کوم اضافي ګندګي وایي اضافي شیدونه هغه الله پاک بدن نو باسل نو دا د الله پاک دغه انسان باندې یو احسان یو نعمت نو داغه نعمت په شکریا باندې چې کله د باتھ روم نه بهر راوځي نو دا بیان نبی الله صلوات والسلام بارک دعا تعالی ورکړه دې چې پکا دې دې رب الجلال شکریا ادا کړي نو دې چې کله بهر راوځي نو دا, دا بیا دعا کول پکار دي الحمدلله الذی اذهب عني الاذى وعافانی ټول سنات صفات هغه ذات لراده شي کوم ذات معنی دغه تکلیف لري کو وړو کې دسماتې غټو دسماتې دا تکلیفو ځکه انسان چې کله باثرو ته ورته انسان ته محسوس شي چې ماته تکلیف دی او چې کړه لاړ شي هغه تکلیف ته انسان ته بدل نه وځي نو انسان ته اندازو شي شمه تکلیف لاړو نو باثرو نه بهر بیا د الله تعالی شان او پاګې باندې شکریہ ادا کول پکار دي چې کوم انسان دغه شکریہ ادا حقیقت ردانو د طبي وړو کې دسماتې او د غټو دسماتې دا بيمار نه پیخیږي دارین ځان وره دا وړوګه د اسما ته رات او د اسما ته نه کې دوه تقاليف او بيمارونه محفوظ وي دا زکړه رب عز جل جلال قرانه پاک کې وعده کړی دا لئن شکرتم لاعزيدنکم کچې تاسو زما در نه مون ته شکریا دا کبه تاسو ستاسو نعمتونه نورم سوا کومه نو بدن غندګي وتل دغه تکلیف وتل د الله پاک احسان ده او نو وتل دایو بيماري دایو دا تکلیف دي کوم انسان شه دغه تکلیف نجات نو نجات باندې شکريا ادا کوي نو دغه انسان د الله پاک دغه وعده مطابق بیا دغه تکلیف نو محفوظ وي او کوم انسان شه دغه تکلیفونو ادايګي دغه تکلیف وتر نو رسو بیا دعاګانې نکي شکريا ده ربت الدولال شکريانه ادا کي نو قدردانو کي دي شدته دا تکلیفونه بي افيخشي نو زکا موږ له عادت جوړول په کار دي ش باتھ روم تتلو نمکه هم دعا ووي شي باتھ روم نه بهر رهو ته بیا هم دعا يو داد الله الله شان يو الله فضل و کرم ده قدردانو د سیدنا یو مشهور صاحب سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ زوید ابان صاحب هغه فرمایي چې ما تخپل والد محترم عثمان غنی سیدنا عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ دا حدیث پاک اوردره چې نبی صلی الله علیه و سلم وایي چې کوم انسان دغه دعا بسم الله الذی لا یضر مع اسمه شیء فی الارض ولا فی السماء وهو السميع العلیم سو چې دغه دعا سهار اوه ماقام اوه ماقام اوه سهار پره الله پات دې د هر قسمه zarar نه هر قسمه نقصان نه الله پاک دی بچ گئی۔ سو وخت هر شو دی دا دغه باغ میان کړو او سو وخت هر شو دغه عثمان غنی رضی الله تعالی عنہ زوی ابان څخه بعده فالج رالو دی فالج اٹیک پښو شو نو شاگردان ولا را لا چا ته شدید حدیث پاک بیان کړه درس وتکړو اږي ډېر حیرانتیا سره خپل والد سب ته قتل خپل استاد سب ته قتل چې مون ته هو تاسو حدیث پاک بیان کړه او تاسو باندې خدا غفار دې دا تکلیف رالو نو اوی خپل شاگردان ته وی چې حدیث پاک اکه شانته ده اږي کې شک او شوبه نشتا خو ما نه پدغه راز ما دغه دعا هره شې وو ما دغه دوا نو ویل نو زکه ما ته دغه تکلیف وېښو نو قدردانو انسان خپل معمول جوړ کړي چې بعد زikr او اذکار سهار بعد زikr او اذکار ماخام کې بعد زikr او اذکار او د کدو په وخت کې بعد زikr او اذکار باثروم تتلونه ماخه باثروم تتلونه ورستو دغه کم احادیث مبارکو کې نبی الاسلام صلی الله علیه و رحمه الله دغه تعلیم راکړې دغه دواګان خپل معمول جوړ کوو خوراك نو مخ کې مونږ ته تعلیمدار اکر شي تاسو بسم الله دا و بسم الله وعلى برکت الله دا خوراك نو مخ کې اوچکل خوار کو شي نو الحمدلله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين دغه دعاګان نو دا په خپلهمیز د کول پکارد شي انسان بسم الله سره توام شروع کی ډېر کرته قدردانو بسم الله نو بغیر شکل توام شروع شي نو هغه کې بے برکتی راځي هغه شی توام مېده ته لاړ شي نو هغه برکات بدل نه ورکی وچې کله انسان بسم الله وي نو طعام کې چې خدای دې نه کې څه ضروري سو, سو نقصانۍ اشیاء هم وي نو د الله جل شانو د نامې د برکتات د الله جل شانو د ذکر د برکتات هغه طعام نهغه به برکتي ختم شي هغه نقصان تل زایل شي او چې کله انسان خوراکو کې هغه نه روستو دا د الله پاک انعام او چې الله پاکو لرزه خوراکو نو طعام راکو نو بیا پغه باندې د الله جل شانو شکریا هم ادا کول پکار دي نو خوراك نو رستو بیا دغه دواې ز د کول وکړت یالحمد لله الذي اطعمنا وسقانا وجعلنا من المسلمين نو دغه د اغانه فخبلهم يادول پکار دي قدردانو او چې کله خوراك ته انسان کین نو چې توا سره ویل پکار دي چې هغه سره کور کې يا دفتر کې يا مجلس کې هر د کیسه د خوراك کی نور خلق ته مرياد شي شي بسم الله ويل پکار دي او چې کله خوراك ختم شي طعام ختم شو رټه ختمه شو اخر کې بیا الحمدلله الذي اطعمنا دغه دوا او چته واسره ویل پکاره شي چا نه هیر وی اغي ته هم وریا چی اغي هم د الله تعالی شانو شکریا ادا کی نشي طعام نرسته انسان دغه تو اگانه کین او الله تعالی شانو وادادا چې تاسو زما شکریا ادا کی تاسو نعمتونو نور هم سوا کوما نو دا ګي انسان پر رزق کې برکت راځي توام کے بہ برکت راضی نن سہار ناشتہ اکڑا اللہ دے شکریہ ادا کر غارما بیا تام اللہ پاک و تنورم سے کی ماحوام کے با نور ہم سیوا کی چکن مسلسل انسان دا اللہ پاک شکریہ ادا کی نمتن و ب نور ہم سیوا گی او کوم انسان چې د الله پاک شکریا نه ادا کړي د الله پاک ناشکری کوي نه یاد ساتي خطر د خبردار شي د الله جل شانو نعمتونو داغنه چتا وانه غسل شي نو موږ د الله جل شانو نعمتونو ته محتاج یو مسلسل محتاج یو نو د الله جل شانو شکریا هر وخت ادا کول پکار دي بعضه مسلون دوه اګه نه داسي چې اګه خپل عادت جوړول پکار دي زمونډرونه خوین داسي چې د غیر روزګار داسي چې هغه پکې تک راتک کړي دفتر ته روزانه زیرآزی افسر روزانه زی رازی د خپل کاروبار روزګار تر روزنه تک راځ تک سفر پکې کوي نو اغیله د سفر نامخ کې چې کومه دوه اغانی دي اغه دوه اغانی وې الوقات شي سورل باندې کینی نو سورل باندې نه ستاله دوه اغانی نه سبحان الذي سخر لنا هذا وما كنا له مقرنين وإنا إلى ربنا لمنقلبون يا دعا بسم الله مجريها ومرساها إن ربي لغفور رحيم شكرا دغا شانت ذكر اسكار سرا سفر شروشي مقدردان آغي آغ سفر کے هره سفر کې الله پاک رحمت نازړي برکات وي پکې او چې کوم سفر کوم یو نوې نو کار د الله جل شانو بغیر شروع شي د الله جل شانو د یاد نه بغیر شروع شي نو هغه به برکت نه وي حدیث پاک کې راضي نبی الی سلام الله علیه فرمایي هر کار هر اهم کار چې هغه د الله جل شانو نام نه بغیر شروع شي هغه نیمګړی پاتې کیږي هر یو خکار کې هر یو خکار ش انسان شروع کوي نو هغه کې بیا د الله پاک نامه غسل فقات رب یادول فقات رب نو سوال فقات دې چې باری تعالی خپل سوچ خپل غور او فکر او خپل نظریه مطابق دا کار شروع کوم باری تعالی ته پدې کې ماتا برکت واچې لایف کال واخلو السلام علیکم څوک ته کم نه نه وعليكم السلام کیته زه کوهنه خبر کوم چې هپ خور دی ژه سوال وره خور ا نو سي سي ما سي ما تاسو نه تاسو کوم وي نه نه به تاسو جا ما نه درويده دا کومه تاسو ویلي چې ما دا د سونو وغوتی چې دی دا لکلیفاته کیږي لکه ځکه چې په نشم ولګنا خو داونه سی منځن نه درته چې لګی لکه ما تیږي چې درته کوي ها او دا سترګو ټلیفون دا سترګو نه مي ووهره چې ان ازر می کمی هې ماله به چي مي دا ماي کر ته د دې سی وظیفه غوخې ته لار را شي فارا خا اه ټیک شو بونڅه خبره څو ورسره زه نه مو څه خبره لرم تاسو کول کوو تاسو خبرې مونږه وکړي اځم کوشش به درای شي ان شاء الله نن تاسو جواب درکو ډیره مننه قدردانو زموږ دا پروگرام په دغه موضوع باندې به با جاری وي تاسو لایف کال په مخلو حافظ صاحب نبرات شریف او پوښ شوېده ورکو ان تکي دمه دمه ته وردو دمنو رستهو پروګرام به جاری ساتو ګرانګتون کو یو زل بیا پروګرام ته حرکت له پروګرام مستاسو خدمت کې روړې ته مسنون دو آګانو باندي خپل مشكلات او حل قدردانو دو مشكلات ډیر دی دو ضرورت ډیر دی نو زګ رب سرا ربا بارگاہ کې دوهګه نه هم ډېر کول پکار دی رب سره رابطه هم مضبوطه ول پکار دی نو پکار دی چې کله هم یو مشکل پیخیږي یو ضرورت پیخیږي یو حاجت پیخیږي هغه مبارکه قرآن و حدیث کی نبی علیہ السلام اسلام وبارک کم دعغان خود رے دی رب الجلال کم دعا گانے طریقہ خود دا آگی طرف طلع شور آگے مطابق و حل دپارا رب الجلال سرمنگ گاہ فلا رابطہ مضبوط کو قدردان و عقی کریم علیہ السلام اسلام مبارک مختلف مختلف مقامات باندھے مختلف دعا گانے کوخت دی عاقی کریم علیہ سلاۃ اسلام وبارک نامدن رست و نا ماندن رستو دا دعا انی اللہ اودمن من و والحزن بارې تعالی زستا پناه غواړم د غم نه او د افسوس نه هم غم او حزن خفغان نه نو موږ لوهکار دي چې موږ ربي د جلال په بارگاہ کې د خفغان نه د غمونو نه د بچکو دوه اګار نه هم غواړم ډېر خلکو ته غم او تکلیف ورسیږي اقیت ډېر مشلات پیښ شي نو دغه تکلیف او دغه مشلات هغه په جون باندې ډېر سخت اثر روباع سي نو داغه نو بچو دا پار اربتول ديال په بارگاہ کې دواګانې غختل پکار دي چې کله انسان ته بیا هغه تکلیف راځي نو دواګانو د برکت ا دغه اثر انسان باندې کم کیږي انسان ته مشکلات کم فخيږي هغه غم په انسان باندې سپک شي نو اربتول ديال په بارگاہ کې څوک لاسونو پورته کوي الله پاک دغه مدد کوي او هغه حوصله مزبوط وي راغلي تکلیف سره مقابله هغه ته آسان وي قدردانو پروګرام مساسه خدمت کې روړې دي د مشکلات او حل د پرم اسنون دواګانه قدردان او شکل یو انسان باندې مشکل راشي اغه وخت کې هم دعا کول پکار دي او چکلې په انسان مشکل نه وي نو مشکلات نه پاتې او دا لپاره دعاګانې کول پکار دي قران مجید کې الله کریم د حضرت یونس علی السلام تذکرہ کړي دا شهادت یونس علی السلام الله الا شانو امتحان او مې ګډي تور او مې په ګډه کې حضرت یونس علی السلام رب الجلال نو سوال وکړ لا الاه الا انت سبحانك انی کنتو من الظالمین نو کدردانو دغه دا دعا د حضرت یونس علی السلام چې کلا غیر رب الجلال په بارگاہ کې پیش کړل رب الجلال اغه تکلیف نا غیر نجات ورکو نو کدردانو دا مونږ ته سبق دی چې کلا هم چا باندې تکلیف راشي رب الجلال نا امیدہ کے دل ندی پکار مایوسہ کے دل ندی پکار رب زلجلال رحیم دے کریم دے ارحم الراحمین دے زموږ د شهارګ نه هم زیات نږدې ده ربطا اغه په بارګه کې لاس پروتکل پکار دي دواګانه فول پکار دي عاجزي کول پکار دي رب ذوالجلال تا جڑا کول پکاتی اغه په بارګه کې لاس پروتکل پکار دي قادر ذات زموږ مشکلات ختمه ان کې ده کدا دانو په موضوع باندې با خبري جاری ساتو خو وخت شو دی ورګون تکدمه دمه ته ورته دمه ناروستو بیا ملاقات کو دانګ وتن کو یو زلبیا پروگرام تاهر کله پروگرام مساسه خدمت کې روړې دي مشکلات او د حل لپاره مسنون دواګانې موږ له هر مشکل د حل لپاره دواګانې زګول پکار دي رب عزجلال نبی صلی الله علیه و آله مبارک دغه وخت د لپاره موږ تکمه دواګانې خو درې دي هغه دواګانې هم کول پکار دي او منډتړه وهلم پکار دي خپل کوشش منډتړه خپل حل زله داهوم کول پکار دي زموږ لرونکو هم د مسر رابطو او دغه سوالات جمع شوې دي جاوید سید بن وخارنا کولوکو دې مالک ور او تخفلرونه پلارش ته جائداد نه برخه نور کی نوقدردان خبره داسې چې پلار جون دې د نو بیا جائداد کې حصہ نه کیږي چې کله پلار وفات شي د غې نو رستو بیا د زامن او لوريانو جائداد کې برخه کیږي جائداد کې برخه میراث قانون دې هغه پس تمر نه جاری کیږي جون کې کاږي خپل خوخه باندې ورکول غاړي نور کول شي خو جون کې هغه برخه خو خپل د مناسب نه دی او ک بیا نچا والد وفات شي او داسې لورو خوندو لاسو کې بل برخان نو ورکی نو اوی د پاره دا مجرب وظیفه دا ربی ذل ذلال بارگاہ کې سوال کوې پیا کریم او یا وكیل او باندې یا کریم او یا وكیل او زر پروي او ربی ذل ذلال نو دعا کئ ورسره ورسره د خپل خاندان د خپل علاقے جرګې سیستم باندې داغه مسره حل د پاره کوشش هم کئ او ربی ذل ذلال نو دعا هم کئ نو ان شاء الله العزيز الله جل شانو مدا مسله حل کئ بل مسله غو چې زم ما په بدن کې دردونه وی بدن دردونو د خلاصې دو د پاره صورت استرا ایت نمبر 1 سو پانچ وبالحق انزلناه وبالحق نزل و ما ارسلناك الا مبشرا ونذيرا دا آیت کریمه دے و پیروی ولاسو نمای د می فخبل بدن باندې راکا کی ان شاء الله العزیز دا بدن دا دردونه دا بلپا بل ختم کی زمي ابو نور محسن د لکی مرابط نو کارونکو چې زمما بچي د منصبابندی نه کوي اگې د پارا وظیفه اگې د پارا وظیفه قدردانو د دا بچو د اطاعت د پارا بچو د خ انسان جوړو د پارا مونږ د دسکول د پارا مختلف غلط عادت نه من کول د پارا وظیفه تو اللہ اللہ شان اسم کرام یا تواب یا تواب و سلو سونح پیرے ہوئی اور اللہ اللہ شانح نے دعا کی اور ورثہ ورثر خلاص کا اکما دم کی عغیلہ ورقی ورر و ورفلار پخبل منظ و دس کی عگیتا تعلیم ورکی جتا سو ہم تو کوئے شاء اللہ العزیز بچی بہ من صرف تراشی ا زميبلور عمر پختناوکړه ل체 بل چاکر ملمشینو ال تکي کومه دواګانې کول پکار دي قدردان شوکل بل چاکر انسان ملمشینو خوراک نمخه تک بسم الله والا برکت الله دغه شانته دواګانې کول پکار دي او چکل بیا خوراکو کینوغه نور سو بیا اللهم بارک لهم فيما رزقتهم واغفرهم وارحمهم نو دغه شانته دواګانې د روایتو نصابتي دغه دواګانې کول پکار دي ا زموږ یو بل <سؤال> خور زهيب خور رابطہ کوله چې سترګو تکليف ته دغه لپاره وظیفه وظیفه شته د سترګو تکليف لپاره یا نور اول اخر یو پیر درو شف 49 پیر یا نور وي د غټي ګوتي د غدون لاسون د غټي ګوتي دم کې سترګو باندې راکا کی او جسم بدن کې درد ته دغه لپاره وظیفه ما خود رسول اسراء ایت نمبر 105 وبالحق انزل الله وبالحق انزل قدردان دا پروګرام سره خدمت کې د نیت او اراده باندې پېښ کو شتا خپل دوه غانو کې خپل مشکلاتو کې رب متوجہ کیے گئے اور فلاح لہم ہم رب زلدلال نہ سوال ہم منڈ منڈطلم وق اللہ پاک پر مشکلات آسان کی کذامز پروگرام ٹائم سرطرہ سیاتون کے جمع پویتاس میں ایجاد قارڈو السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ